بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو دوستانو بیا هم خراغ لاست په تیر درس کې مونږه په دې خبرې کړې وې چې څنګه مونږ کولی شو په outlook.com او یا هم په hotmail.com کې ځان ته ایمیل ادرس جوړ کړو. نن غواړم تاسو سره په د outlook.com او hotmail.com په انټرفیس باندې خبرې وکړم یا کاري محیط باندې خبرې وکړم. چې کله تاسو خپل د هاټمیل آی ډی خلاصوي او یا هم د آوټلوک آی ډی خلاصوي نو دا کوم صفحه چې تاسو ته خلاصیږي دا مین صفحه په دغه غواړم تاسو سره زه خبرې وکړم چې دې کې مختلف کمانډونه دي، مختلف بخشونه دي او دا هر یو کمانډ هر یو بخش ځانته مختلف وظایف لري. نو دې دپاره زه راځم ګوګل کروم خلاصوم او دا چې ګورئ تاسو زما د یوټیوب چینل دی که غواړئ زما ټول د کمپیوټر ویډیوګانې ترلاسه کړئ تاسو نو په یوټیوب کې ولیکئ محمد اسلام صاحبزاده زما چینل درته خلاصیږي او هغه نه وروسته به راشئ پلے لسټ د ټولې ویډیوګانې د کمپیوټر ما اپلوډ کړې دي تاسو کولی شئ هغه ډاونلوډ کړئ او ترې زده کړه وکړئ. بل که چیرې غواړئ زما د فیسبوک پیج هم ځان سره ولرئ او د هغه د تاریخ نه ما سره په ارتباط کې اوسئ دغه لینک چې ګورئ تاسو دا زما د فیسبوک پیج لینک دی چې په دې کلیک کې تاسو زما د فیسبوک صفحه خلاصیږي. زما د فیسبوک صفحه لایک کړئ تر څو چې کوم ویډیوګانې زه په فیسبوک پیج کې اپلوډ کوم تاسو ته خبر شي. راځو خپل درس ته. دلته زه نوی ټب اخلم او غواړم چې outlook.com یا hotmail.com را خلاص کړم. نو دې دپاره زه راځم لیکم www.outlook.com. hotmail.com ځکه نه لیکم چې د hotmail.com خبره ختمه شوې ده. که چیرې تاسو hotmail.com ولیکئ، که چیرې تاسو msn.com ولیکئ، که چیرې تاسو outlook.com ولیکئ، په آخر کې ټول یو شی تاسو هغه اصلي یوه صفحه چې ده هغه ته تاسو وړي او د هغه تاریخ نه تاسو خپل ایمیل ادرس ته لاګین کیږي. نو outlook.com ځکه لیکم چې دا د hotmail.com او د msn.com نوی نوم دی او نوی انټرفیس دی. نو په دغه خاطر باندې زه کوشش کوم تر څو outlook.com استعمال کوم چې تاسو هم ورسره بلد شي. نو ما outlook.com ولیکو، انټر مې کلیک کړو، ما ته د outlook.com یا د outlook هغه مین اصلي صفحه چې ده دا دې را خلاصه شوه. دلته زه په کریئټ فری اکاؤنټ باندې کلیک نه کوم ځکه مخکې درس کې مونږ دا دې باندې کار کړو چې څنګه مونږ کولی شو ځان ته په outlook.com یا hotmail.com کې آی ډی جوړ کړو. نن زه په ساين ان باندې کلیک کوم. کله چې تاسو غواړئ خپل آی ډی ته لاګن شئ، داخل شئ، کاغذ آی ډی ډومین نیم چې دی outlook.com یو که hotmail.com فرق نه کوي. نو په دې ساين ان باندې کلیک وکړئ. چې کله په ساين ان کلیک وکړو مونږ ته د مایکروسافټ ساين ان پیج راځي چې د دې تاریخ نه مونږ کولی شو خپل د hotmail او یا هم د outlook سفر خلاصه کړو، آی ډی را خلاصه کړو بهې. نو دلته زه خپل آی ډی لیکم. تیر ریکارډ کې که تاسو پام کړئ ما یو آی ډی جوړه کړې وه په نوم د ایم اسلام صافی @outlook.com. دا به ورسره ذکر کوئ. که چیرې هاټمیل کې ما آی ډی جوړ کړي نو به لیکئ ایم اسلام صافی @hotmail.com او که چیرې آوټلوک کې outlook.com به ورسره ولیکئ. دغه نه وروسته به نیکسټ باندې کلیک وکړئ. تاسو چې کلم په نیکسټ باندې کلیک وکړو خپله دغه د آوټلوک پیج چې دا زموږ آی ډي په ډیټابیس کې په سرور کې کم ډیټابیس چې دی د مایکروسافټ د outlook.com او د hotmail.com په خاطر لپاره په هغه کې سرچ کوي چې دا شته که نشته. که چیرې نه مونږ ته یو جواب راکوي چې ورور دغه آی ډي ستا غلطه ده او که چیرې داسې یو بله صفحه مونږ ته راځي چې دا اوس راغلی ما ته وایي چې ورور ستا آی ډي مونږ سره په سرور کې پرته ده، په ډیټابیس کې شته ده، نو تاسو خپل د دې آی ډي پاسورډ ولیکئ تر څو تاسو لاګن شئ. ګورئ که چیرې زه بیک لاړ شم او غلط آی ډي ولیکم، مثلا ما داسې چلو که دلته راغلم یو ایم مې بل هم غلط اضافه کړه پکې، داسې مې اضافه کړه ځان نه، نو چې کله په نیکسټ باندې کلیک وکړم ګوره ما ته وایي چې وروره دیٹ مایکروسافټ اکاؤنٹ ڈزن ایگزسٹ، انٹر ا ڈفرنٹ اکاؤنٹ اور گیٹ اے نیو ون. دا کوم آی ډی چې تاسو لیکلې ده دا زموږ په ډیټابیس یا سرور کې موږ سره نشته ده. یا داسې چلو کې چې دا پاکه که بل آی ډی ولیکه او که نه لري آی ډی نو نوې آی ډی ځان ته جوړه کړه. نو زه څه کوم دا پاکوم، زما آی ڈی صحیح ده ایم اسلام صافی ملک
outlook.com نیکسٹ باندې کلک کوم نو ګوره په دغه یو ثانیه کې دا آی ډی وخت چک شو په ډیټابیس کې دوی په مرکزی ډیټابیس کې او ماته بله سفر راغله چې وروره سا آی ډی مونږ سره شته ده تاسو خپل د آی ډی پاسورډ ولیکئ تر څو تاسو خپل آی ډی ته لاګ ان شي. نو زما دا کم آی ډی جوړ کړې وه زه د ده پاسورډ لیکم او نیکسټ باندې کلک کوم. دلته لاندې یو بل آپشن دی کیپ می ساین ان، که چیرې تاسو په دې باندې کلک وکړو کله چې هم تاسو دا صفحه مثلا ساین آؤٹ شئ بیرته چې تاسو لاگ ان کیږئ د خپل آؤٹلک ڈاٹ کام آئی ڈی ته نو ستاسو پاسورډ بدلته سیف وي. دا یار آئی ڈی ولیکئ پاسورډ ستاسو اٹومیټیکلی دلته راځي. نو زه څه کوم په دې باندې کلک نه کوم او ساین ان باندې کلک کوم. چې کله ما په ساین ان باندې کلک وکړو زما پاسورډ چې کیږي په سرور کې چې دا پاسورډ صحیح دی که نه دی صحیح، او چې کله هغه پاسورډ صحیح نو ماته خپل آی ډی یا ایمیل ادرس خلاصیږي. دا چې ګورئ دا د آؤټلک هغه اصلي صفحه یا انټرفیس دی چې ما مخکې تاسو ته وویل چې زه غواړم تاسو ته د آؤټلک یا د هاٹ میل ڈاٹ کام اصلي هغه کوم انټرفیس چې دی په هغه باندې تاسو سره خبرې وکړم یا کاري ساحه چې ده. نو کله چې تاسو آی ډی جوړوئ په آؤټلک کې اوسي او که په هاٹ میل کې اوسي نو تاسو به دغه محیط ته راځئ دیز د پرځي داغه زید یا هغه انټرفیس یا هغه محیط دی چې د دې طریقې تاسو خلکو ته ایمیل لګي یا خلک تاسو ته ایمیل را لګي هغه ته جواب ورکوي او په همدې شکل نور رازم د چپ خواته نه چون اصلي کمانډونه ټول د چپ طرف ته دي دې طرف نه شروع کوم. پارا صورت چپ طرف ته دا کم پین چې ګورئ دې ته پین وي لیفټ پین ورته ویل کیږي. دا هغه مهم بخش دی په آؤٹلک ڈاٹ کام کې او په هاٹ میل ڈاٹ کام کې. دې کې مونږ سره دوه بخش دی یو فیوریټ دی یو فولډرس دی. په حقیقت کې دا فیوریټس چې دی دا یو اضافه شی دی چې دلته راځي تاسو کولی شئ دا بند هم کوي. دا بخش چې ګورئ دغه ځای دا هغه مهم ترین ځای دی چې مونږ زیاتره د سره سروکار لرو. کله چې مونږ ته ایمیل راشي نو هغه اٹومیټیکلی انباکس ته راځي. څوک چې مونږ ته ایمیل راولیږي که د آر یا آی ډی نه وي که د هاٹ میل نه وي د جی میل نه وي که د یاهو نه وي د هر که د شخصي ایمیل ادرسونه نه وي ماته څوک ایمیل راولیږي هغه بدلته راځي. او دلته مونږ ته تعداد هم کوي چې فعلاً څو ایمیل ماته راغلي دي او ما ریډ کړي نه دي. دا نمبر د ان ریډ ایمیل هغه نمبر ښیي مونږ ته چې څومره ایمیلونه ان ریډ دي ما ریډ کړي نه دي لوستلي مې نه دي کلک کړي مې نه دي. دا ګور دا نه چې دلته ماته ښیي دا چې کله تاسو یو باندې کلک وکړئ دا نمبر به خپل اٹومیټیکلی کم شي چې یو ایمیل تاسو ریډ کو یو بل ان ریډ پاتې دی. جنک ایمیل هغه ایمیلونه دي چې مثلا سپامي ان وانټډ ایمیلونه چې مثلا تا ته راځي بعضې اعلانات د کمپنیانو وي هغه کله کله اټومیټیکلی دلته جنک ایمیل ته راځي. او که چیرې جنک ته نه راغلی تاسو هغه خپله کولی شئ مارکز سپام چې هغه بیا نور هغه نه وروسته جنک ته راځي. بل ډرافټ چې کله زه یو ایمیل لیکم او هغه نیمای کا نیمای پریدم نشي چې چیرته تر کار پیدا شو ساين اوټ کیږم هغه ایمیل کلوز کوم اٹومیټیکلی ډرافټ ته راځي. دا مې ډیر مهم بخش دی. سنت آیټمز چې کله زه چاته ایمیل ولیږم نو دا هغه یو کاپی اٹومیټیکلی دلته سنت آیټمز ته راځي. بیا تاسو کولی شئ دا آف آن هم کړئ د سیټنګ د طریق نه چې چیرې تاسو نه غواړئ چې دلته کاپی سیف شي هغه تاسو سیټنګ نه کولی شئ آف آن کولی شئ. بل ډیلیټډ آیټم چې کله زه یو ایمیل ماته راغی مثلا دا مهم ایمیل نه دی دې باندې زه کلک کوم او دغه نه وروسته مې دا ډیلیټ کړو. دلته وګورئ چې کله تاسو یو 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 ایمیل انتخاب کوئ او که غواړئ چې مثلا دا ایمیل ډیلیټ شي نو تاسو د دې زینه که تاسو پام کړئ دا بټن کله دلته وي کله یو ځای کې کله بل ځای کې خو د دې زینه تاسو کولی شئ دې زینه هم کولی شئ دغه بره چلته نوم یې ورته بدل کړی ایم ټي فوکس یې لیکلی دی د دې زینم کولی شئ او د دې زینم کولی شئ تاسو دغه ایمیل خپل ډیلیټ کړئ. نو ما په دې باندې کلک وکړو نو دا ایمیل به زما څه شي دا به ډیلیټ شي. نو چې کله تاسو ایمیل ډیلیټ کړئ اټومیټیکلی هغه ډیلیټډ آیټم ته راځي. دلته وګورئ ما سره یو ایمیل په ډیلیټ آیټم کې ما سره پروت دی. دلته که چیرې غواړئ دا تاسو اشتباه کې تاسو نه ډیلیټ شوی بیرته ریسټور کوئ په ریسټور بند کړئ کې دا به خپل ځای ته هغه انباکس شي کوم حال ته به لاړ شي. بل کم ایمیل چې تاسو آرشیف کړی هغه اټومیټیکلی دلته راځي. دا چې څنګه مونږ کولی شو یو ایمیل خپل آرشیف کړو هغه بیا وروسته مونږ په هغه باندې خبرې کوو یا آرکایف باندې. نوټس که تاسو کم خپل ایمیل کې اضافه کړي ځان سره لیکلی دا نوټس سیکشن دی یو خاص نوټ ځان سره لیکئ
او مثلا مونږ سره تاسو پام کړی په کمپیوټر کې سټیکی نوټس دی، په دغه شکل باندې دا مونږ سره هم شته دی. دا چې څنګه استعمالیږي دې په باره کې بیا وروسته خبرې کوو. کم فولډر تاسو جوړ کړی او په هغه کې خپل هغه مهم فایلونه یا ایمیلونه مچوړي، دا فولډر مونږ د ایمیل مینجمنټ لپاره استعمالو. کم ګروپ تاسو جوړ کړی چې په هغه کې تاسو سره خپل دوستان اډ دي، نو دا هغه مهم بخشونه دي چې په دې لفټ پین کې مونږ سره زیات سروکار لرو. بیا کله کله داسې کېږي چې اوس یو کس چې دلته راځي، دلته مثلا انباکس دی، جنک ایمیل دی، ډراپ سټیشن آیټم، ډیلیټ آیټم، دا سړی کنفیوز کوي. نو مایکروسافټ په آؤټلوک ډاٹ کام کې یو بل داسې یو بخش هم جوړ کړی په نوم د فیوریټس، چې په هغه کې مونږ ته انباکس، سن آیټم او ډرافټ راوړي، چې ډېر دا درې وړه ډېر مهم بخشونه هم دي، نو زیات استعمالیږي. نو په دې خاطر دا یې په فیوریټس کې راوړي دي. نو که چیرې ته غواړې چې دا نور دغه لاندې فولډر دا نه وي، نو په دې باندې به کلک وکړئ، دا به هایډ شي. نو تاسو سره هغه درې فیوریټ فولډر چې دي، یو چې مثلا انباکس دی، پکې بخشونه چې دي انباکس سینټن دشتا، تاسو کولی شئ خپل ایمیل چک کړئ، هغه ډیلیټ کړئ، هغه ته ریپلای وکړئ او چا بل چاته هم ایمیل ولګئ. نو دا دې دپاره استعمالیږي دا فیوریټس. په حقیقت کې دا انباکس او دا انباکس هیڅ تفاوت نه لري، دا سن آیټم او دا سن آیټم هیڅ تفاوت نه لري، دا ډرافټس او دا ډرافټس هیڅ تفاوت نه لري، صرف د دې لپاره چې زموږ ستاسو کار آسانه شي دلته راوړی. دلته دا بټن چې دا دې لپاره ده، که چیرې غواړئ دغه لفټ پین چې دی دا تاسو هایډ او شو کوي. مثلا تاسو ته یو ایمیل راغلی دی او دا ایمیل چې دی تاسو غواړئ په وایډ سکرین کې وګورئ، نو په دې بټن باندې کلک کړئ، دا لفټ پین بس کې دا به هایډ کړي، مطلب په دې باندې کلک کړئ، شو کوي. که چیرې غواړئ چاته ایمیل کمپوز کوي، ایمیل کمپوز مطلب یو ایمیل ولیږئ، نو دلته باندې نیو نوټس باندې به کلک وکړئ، چې قلم په دې باندې کلک وکړه، سوری وبخئ وبخئ وبخئ، نیو نوټس نه دی، بخنه غواړم، دلته ما چې نوټس باندې کلک کړی ځکه دا نیو نوټس راځي. انباکس باندې چې تاسو کلک وکړئ، دا بخش بدلیږي، دلته ګور نیو میسج دی. نو انباکس باندې مې کلک وکړه، نیو میسج باندې به کلک وکړئ، تاسو دلته به تاسو ته هغه د ایمیل کمپوزنګ بخش دی هغه راخلاص شي، او د دې طریق نه تاسو کولی شئ خپل ایمیل څه کوي کمپوز کوي. نو زه دا څه کوم، ډسکارډ کوم، زه وایم چې نه غواړم چاته ایمیل ولیږم. نو ایمیل تاسو د کوم ځای نه لیږلی شئ، د نیو میسج نه، انباکس باندې به کلک وکړئ او نیو میسج باندې به کلک وکړئ. دا بره دا بټن چې ګورئ، دا بټن په نوم د اپس لانچر یادی. کله چې تاسو کمپیوټر کې آفس پروګرامونه انسټالوئ، بازار نه سیری اخلي، په هغه کې مونږ سره مختلف پروګرامونه دي، مایکروسافټ ورډ، ایکسل، پاورپوینټ، اکسس، آوټلوک، همداسې نور پروګرامونه. دغه اپس لانچر چې دی، یا اپ لانچر چې دی، دې کې مونږ سره هغه د مایکروسافټ هغه پروګرامونه دي چې مثلا مایکروسافټ آوټلوک دی، مایکروسافټ ورډ دی، پاورپوینټ دی، ایکسل دی، ون نوټ دی، ون ډرایو دی، دا هم تاسو دې نه کولی شئ لنچ کې او دغه څخه استفاده وکړئ. په هر صورت دا قسمه چې ګوري، دا د سرچنګ دپاره استعمالیږي، یا سرچ بار دی. البته کم ایمیل تاسو سره په انباکس کې 2000 ایمیل دي، یو مشخص ایمیل په باره کې غواړي سرچ وکړي، نو د دې طریق نه تاسو کولی شئ سرچ وکړي دغه ایمیل په باره کې. بل دا قسمت چې ګوري دغه ونډو، دلته خو ما تاسو ویل چې کم ایمیل نه راځي، هغه انباکس دلته ماته کوي، چې په هغه هر ایمیل باندې کلک کړئ، تاسو دغه ډسپلی دلته کوي، دلته دا چې ګوري دې ځای کې تاسو دغه ډسپلی کوي، او بیا تاسو کولی شئ هغه ایمیل ته د دې ځای نه یا د هغه ځای نه هم کولی شئ مثلا هغه ډیلیټ کوي، هغه ته ریپلای وکړي. دلته مونږ سره شته ګوره مارکز ریډ شو پکې، مثلا فلاک شو پکې، پین شو پکې، یا پرنټ کوي، او دې ځای نه مونږ سره مختلف کمانډونه شته، مثلا ریپلای ورته کوي، ریپلای حل کوي، دا چاته بل چاته فارورډ کوي، ډیلیټ کوي، پکې همداسې نور مختلف کمانډونه دي. نو هر یو په باره کې بیا وروسته مونږ خبرې کوو. بل راځو دې خو د اخی طرف ته چې ګوري دغه بټنې چې دي، دغه اصلا دا بټن چې ګوري، دا بټن د اکاونټ منیجر په نوم باندې یادیږي، چې په دې باندې تاسو کله کلک وکړئ، اصلا په حقیقت کې دلته ستاسو عکس راوړي، چې کله تاسو خپل عکس خپل پروفایل کې اپلوډ کړئ، نو تاسو ته ستاسو هغه نوم ښیي او ستاسو هغه آی ډي ښیي، چې کومه آی ډي تاسو دغه طریقه تاسو لاګن شوي استئ. که مکمل پروفایل کتل غواړئ، دی پروفایل مای پروفایل باندې به کلک کړئ، پروفایل نه تاسو کولی شئ خپل نوم بدل کړئ، خپل تصویر بدل کړئ، فرسٹ نیم، لاسٹ نیم، او که چیرې غواړئ تاسو خپل ایمیل ادرس یا دغه آی ډی چې تاسو خلاص کړی د پاسورډ چینج کړئ. مای اکاونټ باندې به کلک کړئ، تاسو کولی شئ د طریق نه یو بل سفر ته خلاصیږي، او دغه طریق نه تاسو کولی شئ خپل د ایمیل ادرس پاسورډ چینج کړئ، او نور سکیورټی کوم فیچر چې دی هغه تاسو هم دې ځینې اپډیټ کولی شئ. لاندې بل کمانډ مونږ سره ساين آؤٹ دی، که چیرې غواړئ چې د خپل دغه آی ډی چې تاسو خلاصه کړی آؤټلوک ډاٹ کام آی ډی دی نه اوځئ، نو ساين آؤٹ باندې بکلی کې تاسو بدوی ځینې اوځئ. په همدې شکل کې شکل دلته مونږ سره نورې بټنې هم شته، مثلا دا د هیلپ بټن ده، کومک غواړئ، دا بټن چې ګورئ وټس نیو،
د آوټلوک ډاٹ کام کې چې کوم نیو فیچر راغلی دی دا په اړه کې معلومات غواړي، په دې باندې کلک کړئ واټ از نیو، دا په اړه کې دلته معلومات راکړي. مهم ترین خبره دغه د ټایر غوندې یو آیکن چې دی، دغه ډېر مهم بخش دی. دغه آیکن په نوم د سیټنګ یادیږي، او د دې ځینې مونږ کولی شو د خپل د آوټلوک یا هاٹ میل ډاٹ کام مکمل د انټرفیس سیټنګ وکړو. رنگ د آوټلوک دغه د انټرفیس بدلولی شو، د آیکنونه بدلولی شو، دا د خط مثلا سایز بدلولی شو، څه چې وغواړو مونږ دې ځینه بدلو شو. مثلا زه غواړم خپل ایمیل ادرس لپاره یو سیګنیچر جوړ کړم، هغه هم دې ځینه کولی شم. وکیشن رسپونډر که غواړی تاسو جوړ کړئ، هغه هم دې ځینه جوړولی شو. په همدې شکل باندې خدای بالا نور کمانډونه دي چې دا ټول مونږ دې ځینه اپډیټ کولی شو او په هغه کې تغییرات راوستلی شو. نو دغه کمې خبرې چې ما تاسو ته وکړې په دغه آوټلوک ډاٹ کام آی ڈی باندې چې ما را خلاصه کړې ده، دا ټول کمانډونه په ایم ایس این کې چې تاسو کوم آی ڈی جوړ کړي، په هاٹ میل کې چې کوم آی ڈی جوړ کړي، یو شی دی او همدغسې استعمالیږي چې دا اوس ما تاسو ته معرفي کړو او دغه په باره کې مې خبرې وکړې. پاتې شو بله خبره دا ده چې دغلته لاندې چې تاسو ګورئ دغه د لفټ پین لاندې لاندې قسمت کې چې دا ګورئ دلته مونږ سره میل دی. که چیرې مونږ دې بخش کې په میل باندې کلک کړی نو دغه انباکس او سینڈ آیټم او ډرافټ اشان راوړي. که چیرې مونږ په کلینډر باندې کلک وکړو نو مونږ ته هغه د خپل د ایمیل هغه کلینډر ماته خلاصوي، او مونږ کولی شو مختلف خپل د ایمیل کلینډر د تاریخ نه د خپل کارونه چې دي هغه ترتیب و تنظیم کړو چې په دغه تاریخ باندې زه کم کار کوم، په دغه تاریخ به کم کار کوم. صحیح شوه، خو دې باندې به وروسته مونږ خبرې کوو. کم کنټاکټس چې ما سره زما دوستان چې ما سره اډ شوي پیپل هغه دلته دي مونږ سره، او که چیرې مونږ وغواړو هغه اضافه کړو، هم د دې طریق نه مونږ کولی شو کنټاکټس چې مثلا نور در کېږي چې نور دوستان زما دغه ایمیل اډرس غواړم ته اډ کړم چې دایمي ما سره دلته په دې ځای کې ما سره اوسي. بل ټو ډو نوټس دي بخش دی، دا ټو ډو په دې معنی چې دا یو بخش چې دې ځینه مونږ کولی شو چې خپل دغه بعضې ټاسکونه تنظیم کړو چې وروره په دغه تاریخ باندې دغه کسر زما ملاقات و، په دغه تاریخ باندې دا کار باید څه وکړم، په دغه تاریخ باندې دا کار باید وکړم. دا کارونه مونږ ټو ډو نه کولی شو. نو دا و مونږ سره زه راځم بیرته په دغه خط آیکان باندې چې په نوم د میل یادی کې په دې کلک کوم تر څو ما مستقیم بیرته هغه انباکس او سینڈ آیټم دغه بخش ته بوزي. دا و مونږ سره د آوټلوک ډاٹ کام یا هاٹ میل ډاٹ کام د انټرفیس یو لنډ غوندې معرفي. عملی کار بیا وروسته له خیر سره کوو. هر یو بخش په باره کې زه ویډیوګانې جوړومه تر څو تاسو وشئ کولی د آوټلوک څخه په منظم شکل باندې استفاده وکړئ.